جاګیر غلا پټرول په کم دی غلا او پټرول په مبراله ولا هغه په بل ملک لري وسو دا اوس دې سکي ګور غدا اټلی دا بارډر دی دا دې ابل سلوانیا شروع کیږي نو پټرول پمپ سلوانیا کې دی پټرول په سیمنګا بل ملک تاولو ها او اوس ګور کان چې دا پټرول منګا پیدا کو او منګا د جانګیر خان په موبایل باندې وخت کې ویډیو کو وای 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 دا دې چې موږ ته په 9 منټ فاصله کې هغه پراته دي تیر پراته دي ها او هغه روان استو اوس مودا انا ازمت شیخ ادم اوریدل چې دا دغه ملک تیل مرزان او دا سیدا چې هغه ملک تیل لګرزان دي او دیو خو دی په دې ځکه چې هم رسۍ دا تیل کنه اوس موږ سره بالکل ګاډي دا سره سره پته لګولې چې تیل ځان ته واچوي یعنی حالات هم خرابېږي او لوکیشن هم پټرول پمپ هم ورکړی دی پټرول پمپ شاته ډېر دی خو هغه ډېره فاصله ده اوس بل ملک کې دی چې دی پټرول پمپ په بل ملک کې دی نو اوس به پسې دینم چې زیاده چلی وای نو اوس به چې راوتو خو دې شته په کولم خو پوره راغستې خو تیلم کم راغستې اورې کولم کم چې اوس روانې ستو او په دې محل باندې موږ د پټرول پمپ دغه کیو خو چې موږ اوس دې کې چې موږ به پرېږدي که پرې به هم نه دي څوک پرې به هم دي ګرانه څوک هم پرېږدي څه شی اخو امر ور واړی لا جو سره کو لو اسلام علیکم زیب استاذ ورور احمد خان دی ګلون منونو سره یو اوس موږ روان دی وخت لانجه ل روانه زو بل موږ سره بل لاجه کو چې موږ تیار لاجه داسې سلام ډارک هغه موږ سره تیل نشته دی موږ سره تیل نشته لې څوک دا لري سر چم کله نه او اوس بل موږ د واپس وروړو چې دا تیل په لګونه ګاډي لګه لګولې د پاتې لګولې غره پټرول دې سر جوړ شته ها پټرول د پلار کې د پوزو کې خونه چې کم جی پی اس ما ما ده هغه دا وای چې تاسو چې کم 7 منټ فاصله ده او هغه په بل ملک کې تاسو پټرول پمپ دی دی خو تاسو سره پټرول پمپ نشته نو غلطه باندې شیخ به خو زمنګ نه حالات دا خو لاګو د تروانی کنه او چې موږ زونو هغه بزو موږ به اخو زو د غلا پټرول اخو دی سبارو کمر ازماړه موږ نه لار خطا ده ته پکې موږ ځان لار خطا ده نو هغه لک تیلو برو هغه تاسو په دې ځکه دی واله برو سپی ماما غلا شه سپی ماما غلا شه دې وکه موږ حالات خراب دي حالات خلک جن دي نو برو دې سکي په اوس بیت وبن را واپس راتا ویګو چې راتا و شو کنه دا ځان یو ګټه کې راتا وی دي نارې راتا کوم هغه دې کې برو راتا و کې ها دې ځکه دې ګورته ورستون کزا عائشہ بس دې واره کې راتا و او موږ هله لرو چې جانګیر خان به صحیح ویډیو وکي موږ دا او برابر ویډیو به وکي چې اوس ګورو وای نه شته پرو چې دې کنه لګ دې شته زه موږ ته په دې وخت غاړم په لګا شولو خو زه مخ ته موږ پرو دې سره تاو کې تاو شه نو را تاوي برګه شې دې دغه شو یار تاسو مازه جوړ نه واچو سانزیر نه وای سانزیر 4x4 داره وای چې سلوانیا تا 4 نمبر زو برو سرک ترې راګر راشه 4 نمبر لګه شوې ده آی خو بایا یارا ازمتا ها چې په دې واره کې دې راي دلته کنه کې چا په واره شي وي او دا او تل لسنې او تل لسنې نه دا دې ویډیو مقصد دا چې دا څه کلم یو ځل ځای کانونو په کار دا چې هغه دا څه ځان سره وسله مسله پوره وي سي پورا نه ولې به تاسو ته مسالې راځي مخې ته لګا و چې موږ تر اغلې دا اوس په تیلو په بل مل تا وختل اوس په دې کې یو چاته کې تیل ختم دې څه و دې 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 دا په دې کې دا لګي بنزینا بنزینا ورګه بنزینا استاسیون بنزینا وګړه استاسیون بنزینا ما پټرول پمپ ورګه لې انګلیش کې وشت اوس دا یو کې دا اوس موږ سره پات دا د کیلومتر ا د شپګمنټا پاغم په چړایانو کې لن چړایانو کې تیل لګ ډیر سوځي نو اوس خدای د خیر کې چې ګیرو ګیرو بس تاسو په اخیره پورې ویډیو ګورئ ویډیو ګورئ چې مونږه پر تیلو کې کامیابی وکړو نه کامیابی
باندې شپراشي کابراله ته خوایا کای کو بدی درا باندې وس شپراشي تیل لا ته خدم باندې وره کې ورته سملونو ها و جانګیر بلغه کې لیفت ته انتظار کې شانه وره فرالي بوله سره دا سپته دا چې انتظار غړې روان جانګیر خا په پټرول په اوس په جی پی اس کې ګرځي او پټرول ورالې دا ها وځي راړو هغه خو ماته ګېټو حساب راوړو په ګېټو بس بس من بارڈر تر حوالے سے بده واقعہ بارڈر تر ورنیزی اس تو زکہ جدا غری بارڈر ہاں موبائل سگنل ہم غبی کی سگنل ہم زما سرا سن زرا غلی دا بده واقعہ جدا سن سن در خیر سن دا ٹور سن سن دا او زارا لا پکی روزا ہاں نو حالات خراب دی واقعہ وروا وی مخابس لکس ورا وے دا وروا وی اے ہو نا اخوانے بارڈر اے ہو اے ہا اے ہو اے ہا اے ہو اے ہا تا کرے بارڈر دے کم بارڈر ورواوري وس منګا ببل ملتا انټر شو دا وس منګا دی واخ کی دی کلین را واختو سلوانیا در واختو او سلوانیا کی دی واخ سلوانیا خلیا اړه جندم بدل شو سلوانیا جندا را واخته خو الکا د امن دا پای دی ښا د امن اصل ویډیو مقصد دا چې د امن دا پای دی الله دې زمنګ په ملکونو کې دا من په ایشیا کې راوړي انډیا سره زمنګ کوم چې دغه لانجی دی خو لکه انډیا موږ زمنګ په شان ته خارک دی افغانستان دی ایران دی ټول یو شان دي ملکونه یو کنه کو ټول لغه شان دي د ښ شان دي او لور او لڅ چل به وشي خو بس یو شي د کومې دی ګوري سره دا ویزه را دا د دې د من په ټول پام ته دا ایرالو لکه خبره دا ده کنه لکه اوس چې دا ملک زموږ ملکونو کې دا مسالې نه وي کنه نو یو بل ملکونو ته به قلاره وختې لکه شان دي څنمت څه مسالې وي جامع دلته دي خلکو ځانته سهولتونه جوړ کړې موږ ځانته ستونزې جوړې کړې دي نو دي خلکو موږ کې علاقه خبره ګوتې مت یو دغه کلی دی او موږ اوس هغه په خپل باندې مزه کوي به موږ مالې دا نه له رب کې خور کړې دی یو او موږ خپل مې کې لاندې اوس په مخ کې نشه چولې څه شي؟ دا سپیر بچو دوه دي نو غره هغه ته پتلو بس زخیر دی بس څه په پوي ته پدې ملک دی اوس څه ویلې نو شو پوي شو کلینر کلینر دا کنه زخیر نه نه خیر دی نه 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 اوس پدې ملکی کې یو نو سلا با کو دا غره کار اخلو او سلینه وکړه لکه جاګیر خان په دې باندې لکه دغه وکړه لکه رڼا واچو لکه اوس دا لکه موږ راوختو بل ملک ته لکه تا هیڅ محسوس نه کې چې تا چې بدل را بس شتا سکیورټی شتا د سره وختو لکه سړې چې خپل کور ته لکه سړې چې خپل کور نه دیری ته وای وای اوري لکه ځان دې بس ورشې مې مانو ځکه د موږ د مطلب مې مانو راځو ته کې درځو ځاته اوس تیر اچو واپس اور نه راځي چې ما مات څه کې ته غلط شو راوختي په پاکستان یا زمو په ملک چې پردی پټی ته ماوړې هم دخ په دی وای اوس بیٹلی کو دې خبره کې ونه پردی پټی ته پولی نه غوا وړه زمو پټی کې خو دا زمو پوره دلته ما پوره مونږ نه راځه کارر دی ورورا یا الله زمو ملکونو کې امن اوري ایشیا کې کو هغه افغانستان دی کو هغه پاکستان دی کو هغه انډیا دی ورسره مسلمانانو چې موږ دې نه زیات د امن پیغام نه مکو برو مکو هغه دا دانی هغه پم بندي هغه کې له شی باندې خیر دی اوري پردی امن ها الحمدلله مسلمانانو چې موږ د امن پیغام دې نه یو په درې چې سیوا وې مسلمانان دي ګوره خبره دار کنه برو لکه افغانستان خو زمونږ رونه دي رونه دي بشک د انډیا سره زمونږ څومره هغه د تر زامن دي ځکه چې بیل شي وستو کنه ورشه ورشه نه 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 ورځي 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 نو افغانستان زمونږ رونه دي انډیا زمونږ تر زامن دي ځکه چې بیل شي وستو ګوران هم دي ایران هم ځان زمونږ رونه دي لکه او چین خو زمونږ دوستان دي نو کدا اوس نکم نو دا کوم سوال لکه منوي
یو بل د بسید می دا وروخته دا کوم گپ شو کې موږ دا خبرې کوو خو دا ډېری مهمه خبره مهمه خبره دی اوس پټرول پمپ کې تیل اچو باید یو سړی په دنیا کې ژوند کول غواړي نو آزاد ژوند دیو کی آزاد ژوند آزاد ژوند مطلب دا رې چې بارډر ختم شي زدا خیر زمون لیول خبر نه خو موږ خلکو دا ورو ورو غوځنې سړی دی چې پدې کې سرول ادا کول شي خبره ده بس دا هغه شاده کې په واسطه ته لکه زمونږ چې د بد اواز نه د امن اواز ټول شي امن اواز مونږ امن پسند خلک امن خو خو ډیر زیات دي جنگلو دا ملکونه ضروري دا کیسې پیسې تیر شي د ملکونه پوه شي لکه امن په کار دی ټول یو شاده کې یو شان انسانان استو کاغه هندو دی او کاغه مسلمان دی او کاغه په دې امن کې دومره خوان دی کنه دا اوس وګوره 1 یورو او ستاسي سن باندې منګه پټرول ته واچل و دل دګي ګور جوړ دل دګي بڅود دا نه ملکونو ملکونو پرخ دی په پټرول کې دا اس دنیا ډیره خستره خو چې په کوم ځای کې امن یا دا خبره او زمونږ په شمال ملکونو په یو ځای کې نشته نشته او مانا چې دا زمونږ مخه غپوریا غپوریا خو څه وخت تاسو خیر جيبه بدل داسه بدل پر دې ملک دې گزاره وکاو صحیح ده پر دې وطن دې وکاس پکې خپل کوزا کا بدل دګي پټرول پڅو دي ها پڅ ۱۳۵ ۱۳۵ مطلب دا نه چې په پاکستاني سپیکر ګرځي کې دلته الګي په 85 سنت چې 87 سنت دلته په 35 سنت باندې دی سو دی واچل برو ها پڅو واچي ما خوړل پیر پړی لې ویری کی ما خوړل پړی لې یس دا خبره صحیح ده دا کې ګراندی نو موږ دلته اوس دا کو چې څنګه ټانکی فول کو او موږ اوس دا ګاله خو زول چې لګا نور پکې سیوا ولې اصلا موږ اوس دا نه پیدا خلو ټانکی فول کو ځکه چې پټلې کې ګراندی پیٹلی کی تقریبا برو 60 سنت گراندی 65 سنت گراندی 65 کنا 150 روپے گراندی ال تک 150 150 دا د ملکونو ملکونو لکه ارزي خپل دغه لري پرخ دي بس اوس موږ ټانکی ډکو او د دې ویډیو دا مقصد او صرف چیرې د امن چې کم فائدې دي کنه هغه دا دي بس صرف دغه دغه او ان شاء الله مې ساتم چې تاسو بخو حشي وي دا ویډیو وس جانگیر خان لګیا شو د خپل سلپری مل پی بس او موږ لاره کې د بل ویډیو د موږ کوم ریټریول ویډیو دا هغه هغه وګوره هغه په بل بلاک کې برابر ځای کې دا هغه پورې موږ لا کې اجازه الله پامن.